لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم المولى ونعم النصير ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين، لا سيما بقية الله في الأرضين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلاة والسلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. عظیم شپه د 19 شپه روایات حساب سره دغه شپه لیلة القدر شپو کې رسي. البته دغه خبر سره نصر موی څخه خامخا شپه ده، خو کومې زیاد احتمال یعنی قوی امکان یا امکاناتو نه ده، هغه ده څه 19 یوشتم دوروشتم د درې شپې اهل بیتو نه مترغلي دي چې یو شب په کار د خواري وکړي، تلاش وکړي، کوشش وکړي، د درې شپې شي زنده کړي. هغه نه دا شپه ده. خداوند عالم ته شکر کوو چې بیا یو وارې موږ ته دا مقام میلاو شوه چې دغې شپې کې هم وسلي وي خلو و مزید خدای موږ ته توفیق نصیب وګرځولی کړي چې دغې شپې کوم عبادات دي، اذکار دي، دعاوې دي، استغفار دی، خدای مو نه محرومه وګرځولی کړي. یو عمل هغه خو تېر شولو، غروب نه مخکې یا غروب ته نږدې څه دی؟ غسل دی چې انسان دغې شپې ته داخلیږي، غسل سره داخل شي. که څو نه پاتې شوی وي بیا کوشش وکړي یوشتم شپې یا دوروشتم شپې کوای شي. بل عمل ها خبره ده د اندالته امام بارگاه کې متام نه فوراً بعدا کولی شي چې وضو وي یا خونو کې هوا کوي، جماعت کې وي، خدای کور ټولو نه بهترین ځای خدای کور دی. 2 رکعات لمونځ دی د لیلة القدر شپې والا دی. مغه صبح غونډه کېږي خو صرف فرق دا دی چې الحم نه وروسته اول رکعات کې دویم کې ووارې قل هو الله احد سوره ده، یعنی الموز کوم لیلة القدر قربتن الی الله. الحم سوره نه وروسته ووارې قل هو الله احد سوره والا. دویمې کې هم الحم نه وروسته ووارې قل هو الله احد سوره والویله. والمنځه نه بعد چې نماز انسان کېني پسېږه ما او یا وارې استغفر الله ربي واتوب. روایت دی چې که چېرې دا عمل شو وکړلو، پیغمبر نه حدیث دی، خداوند عالم دې ته ګناهونو بخشش کوي، د مور و پلار ته حق کوي. لکه چې مور و پلار زنده دي او د شمیلېږي، که مړه وي او د شمیلېږي. ښه خبره د مور و پلار احسانات مو په ویر نه کړو، ما هغوی پاره بیا 2 رکعات لمونځ انسان وکړي. دې سره سره دغه شپه به عنوان خلوت الله ته انسان خاص کړي، ذکر سره، دعا سره، استغفار سره. ځنه وخت کې مو شپې تېروو بې عنوان داسې به بنډاراونه جوړه شي ګپ شپ دپاره نه، پکار دی دا صرف خداوند عالم سره خاص شي چې مثلا دې شپې کې 100 رکعات لمونځ ثوابي راغلی دی یا 100 وارې استغفر الله ربي واتوب الیه ذکر راغلی دی. دا ټوله دې دپاره دی چې انسان دغه شپه عباداتو کې تېره کړي. دې نه علاوه مولا امام حسین علیه السلام زیارت دی چې انسان دغه شپې د حسین علیه السلام زیارت ولولي. بهتره دا دی چې زیارت د امام حسین اسمانه لاندې وي، کمرې کې الویستی شي چې منی نشته څه به وایي چې یاره دا به کیدای شي صحیح نه وي، بهر نه شي د کمرې کې. خو ښه خبره دا دی اسمانه لاندې انسان چې وکړي مولا حسین زیارت اشرا، زیارت وارثه یا بل زیارت وي. خو که نه وي صرف باندې 2 جملې وایي یا کفي دی السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک ورحمت الله وبرکاته. بیا بهتره دی 2 رکعات لمونځ دی زیارت په نامې وکړي. دې نه علاوه کوشش دا وکړي انسان که ضیل لمونځونه وکړي، انسان باندې که ضیل لمونځونه پاتې دي، سبیل والا اکثر پاتې کېږي، ظهرین لمونځ دی، مغربین لمونځ دی، دا انسان کوشش وکړي قرآن تلاوت څومره مو واس رسیږي دا شپه د ضایع نشي.
بلکې دا اوس تاسې ناست یاست دې ځای نه تاسې دا شروع شول استغفار دعا ذکر یعنی که نورو شپو انسان سره ضایع شوي وي کوشش وکړئ دا 3 شپې ماسې کوئ بیبي به څه کوله خپل بچي به نه خو بیل کوله ورځې به خو بیولې کړله دې دپاره څه خوب په راکړي څه شپې خوب ورباندې رانه شي ما کوي دغې شپې کوم لحظات دي سکنډ دي هغه مهم دي که څه یوه داسې وي که موږ دا ورځه مهمه ده یا دا شپه مهمه ده نه داسې نه دغې شپې سکنډ څه کوم دي زه یم سکنډ لحظات دا یا مهم دي دا یا اهمیت لري دغو ته اهمیت ورکوئ څه دا ضایع نشي انسان سره تاسې خپله وکسوئ امتحان پرشا څه وي یو ټایم ورکوي که نه بیا دې کې اټیک مار والا سوالونه دي دلته ټایم در کې چې 1 غنټه ټایم دی د سره دلته 100 سوالونه دي ته هل شی وکې کوي اول دغو 100 سوالو کې سارېږي څه کوم اسان وي مغه ته څه که نه څه ډېر اسان وي بیا دویم نمبر کې څه هغه نه لږ مشکل دي بیا څه ډېر مشکل دي هغه مو اخر ته پرېږدو ویلې څه هغه کام ټایم کې وایي ډېر هغه مو ته میلاو شي سلای میلاو شي اوس که 2 غنټې وي او 3 غنټې وي بیا انسان دامې دامې سه بیا وکې غم نه کوي که مانځ کې وکې چوی وشي کلی که جام یې وکې وکه که لږ ارام یې کولو خو څه کله غنټې ټایم یې دیر کړلو نه خوب ته ټایم ورکوي نه به سوچونه ورته کوي مثلا که تا موبایل الاوټ وي ته بندوي څه نه دا وخت چې دی حساس دی مسلسل سوالونه دي وکې سار وي انسان نو اندې شان سره انسان دغې شپې ته داسې اهمیت ورکړي چې سار شي چې کوم شی مهم دی مغه طرف ته لاس وچوي مهم ته لاس وچوي حتی دا څه که یو کتاب پړو یا دیني کتاب 2 یا د شپې څه پروا نه کوي علماو بحث کړی دی څه که علمي بحث کوئ علمي بحث نه نه داسې ټایم ځای کوله یعنی یو دینی کتاب راواخله سټډي کا 2 یا دغې شپې حسابېږي د څه خو یعنې کوشش ده څه حتی مطلع الفجر طلوع فجر پورې تو څه ټایم ضایع چې نشي ضایع نشي دعاو میاشتو دي این انزلنا سوره ده عنکبوت ده سوره روم ده دا ټول یو کې البسته شي و دایا نه څه قرآن سار نه شروع کوي یو ځای نه شروع کوه کوشش وکړئ نو اوس نه سبا تاسې نه حجات تمام شوی دی مخکې زمانې خلکه به مشکلات اوس خو ترجمې والا قرآنونه یوټیوب باندې څه چیزو ته ډاونلوډ کې تاسو ته رسي زیاد اهمیت قرآن مجید ته ورکوه انشاءالله یوه شپه زه کوشش کوم سبا وي یا درشتم شپه وي ټولې خبرې بیا زه قرآن مجید نه کوم صرف قرآن نه زه قرآن څومره اهمیت لري دغې شپې قرآن ته اهمیت ورکړو مخکې ما عرض کړی دی بار بار به یې څه یوه خبره بار بار کوي دغې میاشتې کې ایوه یا قرآن سره برابره دی پیغمبر یې حدیث دی تو ایوه یا ولوستله لکه روح قرآن در لوستلی نه بیا څه هغه 100 سوالو کې سارې چې یو داسې ضایع نه شي همداسې دی که نه نه بیا دلته ویلي نه سریږو چې موږ سره پکار دی وخت ټایم ضایع نه شي نن یې پاته نه لګېږي ایدی پاته بیا ورځې قیامت لګېږي چې دغو لحظاتو قیمت څومره دی زه یو ساده مثال یې در کوم چې تو ته دغو لحظاتو قیمت معلوم شي د مونږ تاسې المنځه نه وروسته تسبیح ویلو که نه یا انداسې سبحان الله ذکر کوو یا تش رکعات کې تسبیحات 4 ویلو څه ویلو تسبیحات 4 څه خلته دي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله د 3 والله اکبر د 4 تسبیح دي دا یو سبحان الله څه دته یای د ډیر قیمت لري دې ویلو ډیر زیات دی ما دا پرست دې قیمت نه پیږي ما دا پرست دنیا پرست شهوت پرست کسان خو که چیرې د امام عینکو سره یې وکسې د امام زمان سترګو سره یې وکسې د ورمن زهرا سترګو سره که د نظیر ورته وکړي دا یو سبحان الله ټول کائنات نه افضل دی یو سبحان الله د زه داسې نه چې جذباتو کې راشم چې مثلا وخت انسان چې جذبتي شي د نه دا روایاتونه ټوله نتیجه مو راخیستې ده یو صلوات واسه محمد آل محمد باندې ایتا یو سبحان الله
دا ټول کائنات نشی دی قیمتي دی. اوس دا کائنات کې سره شته که نشته دي؟ که څه یو بل مثال مو ذهن ته راغللو، کاغذونو کې به داسې کړه ډېر کسان اوسې دا څو ته جلکۍ ورکوي کاغذ لیکي چې 3 تولې سونه وکې لیکي که نه 15 تولې وکې لیکي 12 تولیا وکې لیکي 8 تولیا وکې لیکي همداسې دی که نه چونکې مهر کې غوړي دا سونې یو اهمیت دی. بیا دا ټولې دنیا سونه به څوره وي سوچنه خبرې ته دا ټولې دنیا الماس به هیره به څوره وي سمندرو کې دی دا ټوله راجمع کوي سبحان الله ځای نه نسي. ځکه ځنه روایاتو کې شته حتی امامانو زندګۍ کې داسې راغلي دي څه مهر کې قرآن ورته ایښی شوی دی چې نه دا میړه ښځې نه قرآن زده کړي بس دوی دې مهر شولو رښتا وایي ټول کاغذونه وباسو یې کور مې والا چې ته به داسې کاغذو کې وکسې چې مول لور ما ته دیر که خو په شار ده داسې مول لور نه به چې زده کوي یا د ښځې هشي ته ویلي دي چې مثلا تاسو واده کوم په دغه شهر څه ما نه به قرآن زده کوي شي ته ویلي دي یعنی قرآن هغه 3 تولې سونه مو ته قیمته بریښي هغه نه دی دا قرآن قیمت دی. حتی یو قاتل شوی د امامانو زمانې کې امام ورته کوه څه که ته عفو کې ته بخشش کې ټیک د ته قصاص کوای شي ته کزینه دا ډیمانډ کوای شي چې تو پلور بدلی کې دا سړی شي وایو پنسي شي خو که عفو یې وکړي بخشش کې دا به ډېره بهتره وي. او چې په چی بخشش کوم ویلادار وایي چې تو پلور یې څه احسانات یې کړي دي ظاهرا قرآن نه ورته وویله یو حدیث نه ورته وویله خو یو شی ډېر زیات نه و یو حدیث نبوي و چې هغه دغه قاتل امام پلور نشه کړی و وایو زده کړی و نه امام دا ته کوسه دا ته وړوکی شی بریښي دا ته هیڅ نه بریښي دا دوره قیمت لري چې تا پلار داسې ټوله هغه قیمت نشي ادا کوای که ته یې معاف کړی هغه یخ قیمت وایه نشي ادا کوای دا ډېر قیمت لري. یا اوسه دغې شپې اهمیت چې مو اعمال ذکر کول منځ کې دا خبره راغلله لحظات قیمت لري لحظات. خو بیا دې نه غوټه خبره بله څه وي راټوله که د نن شپه د 83 کالونه 83 سال نه افضله دی څونه 83 سال که د نورو شپو مثلا یو به د بله خبره منځ کې وکړو که نو چونکې سوشل میډیا نور بیا واوري که د نورو شپو یا د نورو ورځو موبایل نه د زړه نه کېږي چې ځان یې وریا کړي ایمو اوس متام کیا موبایل دی که غاښ په وکړي څه کې دا موبایل به یې څه هغه مو ته اشاره وکړه یعنی د نیمې غنټې کې مو موبایل ته د متوخانو کې نوست خو بار زه یو چې ته لوړ انګېټې نه سټ وته نو سویل هغه څه مونږ کې نه مې بار نه سیا مو ته بریښي څنګه نه بریښي چې دا بیله خبره څه چونې غاګ نه کوم زه یعنی کوشش وکړه نن شپې څه ډېر د نګران دی دا موبایل آف کړه لرې کړه ځان وریا صرف خدای ته ځان شي که واقف که خدای ته ځان شي که حواله که لږ ځان ورته لایق که بیا یې دغې شپې دا قیمت ډېر قیمت لري. بیا به ورځه برزخ وي ته به وې زه به وم بیا یې څه هغسې ته صحیح ویله دا خو موږ سره ډېر ټایم ضایع شوی دی. لیدلي مو دي ځنه کسان سبق نه وایي بیا کوم ملګری چې سبق وایي دا مزدورۍ کوي هغه غوټو ډیګرۍ دی که نه به څه یاره که ما وخت نه وی ضایع کړی دغه دا خو دنیا دی بیا هلته به دینه غوټ افسوس کوي دلته خو به خیر دا شي مثلا دا 17 ګریډ افسر دی 19 ګریډ افسر دی ته به بزنس طرف ته وځي کیدای شي بیا پیسو کې اوسه برابر شي خو صرف دا شو څه دونې تکلیف تېر شولو باد باران کې د مزدوري وکړه هغه څه دی دفترو کې افیسو کې دی ته به بیا اوسه برابر شي خو قیامت یو داسې ځای دی چې بیا هلته برابر اوسه نشي کېدی چې یو داسې کار وکړم چې د خپل ملګري څه شو نه اوس ټایم ضایع شو. صلوات واسه محمد آل محمد حدیث راغلی دی روژې حوالې سره څه دغې روژې ثمره چې دی بېګا ما عرض وکړل ورځې ما عرض کړلو یوه ثمره میوه د روژې که څه ته کوم یو کار کوي هغه په کار د یوه میوه وي که تا نشوک بختانو کې سلموز ویلې کوي څه فایدې دي په کار د تاسې څه ثبوت وي څه شواهد سره وي زکات څه فایده دی زکات فطري څه فایده دی اندې شان سره په کار د تو سره دغه څه وی چې دی میوه څه دی روژې حدیث دې شان سره حدیث معراج راغلی دی تورثو الحکمه روژې فایده دا دی چې انسان ته حکمت ورکوي چې ورکوي حکمت
حکمت یو عظیم لفظ دی خو د قرآن کې دی باندې آیا راغلی دی څه چاته حکمت ملو شو فقد اوتیا به خیرا کثیرا که چاته حکمت ملو شو حقیقت کې هغه ته خیر کثیر ملو شولو خیر یعنی خواله کسا یور زیم صدا خیر ده یور الله یی صدا شه ده خیر ده خو کثیرا خیر کثیر هغه ته ملو شو څه حکمت ته هغه سره شه ده خیر کثیر ده مو دا بل خبره ده چې مو معاشره کې رایج اصطلاح داده څه خیر کثیر موشي ته یی تاسو وایو چې شو زمان ډیر وي هیڅ جایداد زیات وي چې اسلام آبادو کې پراپرټي وي هیڅ بانک بیلنس ده څه ده کار بلخ بنده زیاد انده اصطلاح ده کنه رشتو کې هم اندو مایور ګرځو نه ورکو داسې کاس ته څو وخت مخکې کسه د عجیبه خبره تا کوم اسې یو مثال مو ذهن ته راغللو یو کاس و ترې و ورېرې په باره کې د موته کوڅ هغه صاحب که پلنکي کاس ته ویلی شي نو مو هغه پلو را تیار دی موږ ټوله تیار اوسه جلکې م هغه ته ویر کړو نو دا وړکې اصلي لکې دی مو سره ملګری دی دوی ورځې بعد یو بل کس راغو خدای دینی مدرسې طلبه و ما ته راغو څه هغه صاحب دغې خونې ته مو رشته کوو ته اوسه تعلق دی ته لږ مو سفارش ورته وکړه ما تصویر ور واستولو ما ویله تاسې که د بچې دغه وړکې ته ویر کړو دا دیندار ټیک د هغه ښه وړکی دی خو دغه نه به دا ښه وي څه پلار دې نه مني څه ما ملیانو څه نه پخېږي ما ویله غم یې ملا نه دی غم یې سټیلت دی اندا شده کنه ده بله صلوات واسه محمد آل محمد وس آیا اندغه مولا ده بیا متام ته ماروالو بیا د جنازې هم په کو چې دوره د نو سه بخیږي خو مکمل خاتم کا سره لکیره پته رک خبره دغه ده چې د مولا سره دوره ششتونه لکه اکثر دي کسه معیار خیر کثیر د پاره موشه ګرځو دولت دنیا ګرځو لنډه خلاصه ده دنیا امام روایت دغه دی چې خیر کثیر نه مراد حکمت ده پس که یو انسان دین زده تفسیر قرآن زده ده خیر کثیر دی سره ده از ځکه روایاتو کې شته چې زوی دپاره دا نه دی ضروري چې ته ډېر مال ورته پرېږدوې زوی دپاره بهترین شی دا دی چې یو ادب ورته پرېږدوې یو علم ورته پرېږدوې چی ورته پرېږدوي ادب تاسې نه زه پوښتنه کوم موږ خپل امیر المؤمنین سره نن شپه دی ورته راټول شوي هغه په نامې دا مجلسونه د کوو آیا دی وجې نه علي باندې ایمون ناز دی چې علي دولتمند دی پیسو وجې نه که دی وجې نه چې علي سره شوک علم کې مقابله نشي کوی علي سره علم کې شوک مال وجې نه خو نه کوو علي غربت داسې تېر کړی دی چې کنډکو جامې وې 45 نمبر خط ده د امیر المؤمنین عثمان بن حنیف ته لیکلی دی دا د بصرې گورنر دی هغه کې یوه جمله دا ورته لیکلي دی څه د تا علي هغه یې دغې دنیا دوو کپړو نه ګذره کوي هغه یې کنډک والا جمع او بیا علي زندگی دوره تر خاطره کړې دی چې ابن عباس د اعترض ویاو شاګرد یاو تفسیر قرآن څه کله تاسو وروړوئ خو هغه سنیانو والا دی شیعو والا دی دوه مفسرین یعنی شیعو والا سنیانو والا ابن عباس ته اهمیت ورکوي دوی ورکوي ابن عباس نظریه شیعه په غوټې خلي وایو سنیان یې په غوټې خلي دا ابن عباس د امیر المؤمنین شاګرد دی څپلې د امیر المؤمنین ګنډي خپله لوسی ګنډي بس دنیا حکیمانو ته علي آیډیل دی خصوصا مسلمانو دپاره وایي خپله لوسه به څپلې وګنډي ګنډي کې خواد نه چې موی ملک والا وزیر اعظم سار کی دار شي ګولې ته لندن ته ځي چې ده که نه ده ځي همداسې ده که نه امیر المؤمنین څپلې خپله ګنډي نو بیا یوه نکته به دې ځای نه زه مد نظر وساتم خپلو شیعو ته چې امیر المؤمنین پیروکار دي سیاسي لیډرانو نثار متولی نه بهتره دی علي نثار موت کا د سیاسي لیډر نشی کوم مځنه وخت کې مو شیعه خپل سیاسي لیډر مینې کې دوره ورنوځو چې زه ډایرکټ صالح السلام ورته ونه لیکي دی نه که نه زه به سار علي متوم چې ابن عباس صدقه ابن عباس
د ما چپله څه زه خپله لاسه ګنډم ایدی قیمت سره سوره ده. ابن عباس دا ورته که چې یا علی دی قیمت نشته دا چوک نخلی دی که کنډک زیات دی دوی شو که نخلی دا چپله خطا وای نوی جوړاوي هغه شوک زیاته خوښوي که زړه جوړاوي نه که اوس نن سبا خو چای نه ولا راووتله څه بس 3 میاشتې بعد به یې بدلوو هغه وخت تېر شولو څه هغه اتو کولو والا کیړی مچوالې اوس چوکې شي داسې هر نوي هغه راوتل څو ته یې نن سبا برانډ ټکی ډېر زیات دی شاید به داسې هغه نه وي خو برانډ واجې نه اخلو څه شال دی نه دی برانډ دی یو برانډ هم دپاره اوس معیار جوړ شوی دی کوالټي نه کسو برانډ یې کسو دا پلنکای برانډ دی خو بهرحال ابن عباس دغې چپلۍ تا سره څومره قیمت دی ویلی دې څه قیمت نشته امیر المؤمنین د کا څه د تاسې نه کوم حکومت زه کوم تاسې نه زه کوم حکومت کوم دینه چپلۍ افضله دی یعنی څه مراد دا ټوله ما حکومت څه تاسې ورته حیرانې چې علي حکیم دی علي څه دی حکیم ګورنران د لري ځان لاندې یو سیسټم لري دا ټوله حکومت د امیر المؤمنین هغه شلیدلي څپلۍ نه لاندې دی شلیدلي څپلۍ نه لاندې دی دا یې د قیمت دی فخر علي شي باندې کوي ووره حکومت دې فخر نه کوي فخر دغ باندې کوي رسینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللاعداء یا امل الجهال مالون ربا تا دغ تقسیم نرزیم چې ما دخنه ته د مال ورکړلو علم د موته را کړلو زه دغ تقسیم نرزیم چې ما دخنه ته جهالو ته جاهلانو ته هغوی ته د مال ورکو هغوی مال نه فخر کوي و زه علي علم نه فخر کوم من اراد الحکمه څوک که د حکمت اراده وکړي هغه علي واسطه وګرځوي هغې ذرې سره ما ته ځان ورسي رسول الله یې پس قرآن کې خیر کثیر هغه تفسیر شوی دی د حکمت تفسیر خیر کثیر سره شوی دی لذا کوشش وکړئ دغې جملې نه یک یو سبق څه زده کوئ هغه دا څه کم از کم فخر دغ نه وکړه دا فخر مه کوئ ما به شی انګلینډ ته لاړلو ټیک دی خدای کامیاب که اول دغه ځای کې یوه دعا کوو 19 شپه دی کوم لیبیا کې 500 شوي دي یا استرالیا کې 14 کالونه 500 دي یا یورپ کې یا یو کې یا امریکا څه چیرته یې مو بچي دي ځوانان دي عراق کې دي خدای ټولو ته کامیابي عطا کړي خدای مشکلات آسان وګرځولی کړي کوم لیبیا کې دي خدای هغوی ته لار اخلاص یې وګرځولی کړي کوم څه استرالیا نورو کې 14 کالونه خدای 19 شپه د هغوی مشکلات آسان کړي دا فخر نه دی دا فخر وکړه چې ما بچي د امام معصوم 40 حدیثونه زده کړي دي چه زده کړي دي 40 احادیث زده کړي دي دا حکمت دی زه ځان نه یم روایت دی که تا یو حدیث زده کړلو امام نه روایت یو حدیث د زده کړلو و هغه حدیث تو خپل زندگی عمل کې راوستلو امام نه روایت دی دنیا سرو زرونه حدیث زورور دی دنیا سرو زرونه حدیث زورور دی بس کو ارسان دغه نن امیر المؤمنین سره بیعت کوو خپله بچی ویر که مهر کې ټیک دی سنا ولیکه زه نه یم څه ما لیکه ښځې یو ضرورت دی زیورات دي خو ورته ولیکه څه مثلا شعر دغه دی چې ما بچیانې به قرآن زده کوي شعر دا دی چې یو عالم به ورته نسي څه تفسیر به ونه زده کوي شعر دا دی چې 40 احادیث به ونه زده کوي حتی امام نه روایت دی که څه دا واوروئ دا نن تاسو دلته دغې جامې کې ناست یئ دغې جامې ته امام باقر و امام صادق علیه السلام دعا کړي دی خو کوم شعر څه کړي دی څه ټایم به نه ځای کوي رحم الله خدای دغو جامونې رحم وکړي دا امام یی امام دعا قبلیږي که نه قبلیږي ځکه دغو جامونو دغو مطبخانونه دغو مجالسو نه انسان ته براخې میلویږي دا امام دعاونې دي دغو کې د هغوی لطف دی وکړي زه آنلاین یې واورم آنلاین یې واوره سپرون کې ښه خبره دی خو د جامې خپل یو اثار وي دغو جامونې رحم وکړي ویلې امام چی وجه نه احیا یا یحیا امرنا یا امرنا که احیا سوی امرنا یحیا سوی امرنا رسی
راهم وکې خدایه داسې جامو باندې چې هغه کې ایمو امر ایمو امامات ایمو ولایات خبرې کېږي ایمو ولایات خبرې کېږي ایمو امامات خبرې کېږي یعنې ایمو احادیثو کې زنده کېږي دا داسې ما ګڼوئ چې وویله نن کم از کم یو حدیث که به ویلی وي که نه مغایه زورور دی ویلې که ځان سره زده یې که حفظ یې که بچی ورته یې وښیه روایات راغلی که تا یو حدیث کاغذ کې ولیکلو دا یو حدیث کاغذ کې دا یې تا جهنم اور منځ کې فصلات مچوره لیکلي دي ځان سره که صاحب زه بار بار دا خبره ډېره کوم نیکه وصیتونه مو سره شته کاغذو کې بندوه لفافو کې بندوه پلاستیک ورته وکړه څه ورته وکړه روایاتو اهمیت مو سره نشته قرآن اهمیت مو سره نشته ده تورث الحکمه روژې فایده دا دی چې هغه انسان ته حکمت ورکوي او حکمت فایده شی دی تورث المعرفه حکمت نه بیا انسان معرفت طرف ته رسي او دا روایاتو کې راغلی دی چې څومره خالي شي کامې مغوره انسان سبا ښه ویلی شي زړه سره نوراني وي حکمت ښه زده کوه شي پور شي کم سره انسان شي که ځکه چې پنځه شیانو پنځو کې کېښلله خال کې بېځایه لټوي علم الوږې کېښللو خال کې دسترخوانو کې لټوي داسې نه کېږي ځکه علم دپاره انسان پکار دی لږ غونته پرخوري کامه کړي خصوصا اسټډي یو بهترین ټایم څه ته وښیم هغه سبیل المنځ نه بعد ټایم دی بهترین ټایم یې دی د هغه یو مازدیګر نوختي ټایم چې انسان خاموشۍ کې هغه سټډي وکړي ډېر څه زده کړي خو اوس خفه نه شو موږ کتاب ته رکاوټ شی جوړ شوی دی موبایل جوړ شوی ځانه کسان پی ډي اف کې کوي هارډ کاپي ډېره ښه دی پی ډي اف نه انداسې کاغذ کوه سکرین انسان بچ شي پکار دی کتاب ته مو اهمیت ورکړو مو د امیر المؤمنین پیروکار مو پکار دی کوشش وکړو خیر دی ورځ نه درته ښیم هفته درته معافي کم از کم یو عهد وکړو مو تاسې چې میاشتې کې نهج البلاغې یوه خطبه پړوو دا عهد کوئ که نه کوو نه ځکه نه کوو چې دا بیا هغه مو تر جوړېږي یوه ځای کې مله سر شوي لسونه خلاص کړي لسونه ملاس کې کوئ نه یې کول پوه وې څه دا وعده یې اوسه وکړه نه دی کوئ دا وعده کړ میاشتې کې ایک یوه خطبه به وورو ایک یوه خطبه میاشتې کې کال کې څو شولې 12 خطبې که تو امیر المؤمنین زده کړل علامه ابن ابي الحدید د اهل سنت عالم دی 122 نمبر خطبه د ظاهرا دا علامه ابن ابي الحدید یې چې 100 بل ځای کې چې نه 1000 وارې ما ولوستله اندازه د جملې دا ولګه د امیر المؤمنین دا خطبه 100 بل ځای کې چې 1000 وارې ما ولوستله خو هر وارې سالویلم 90 انقلاب مو کې رولي 90 انقلاب مو کې رولي اوس کار مې کې شته دي ځنه کسان ناول شوقیان دي څومره ورځې په لګېږي میاشتو کې ناول نه ختم کېږي نتیجه یې څه دی ناول هېڅ دا تو تیارو نر بس قرآن تلاوت دے صلوات واسطے محمد و آل محمد البته دا حدیث معراج کی آئی څکه روژه د ورشو ته حکمت میلویږي او حکمت نه ته معرفت میلویږي خو مو نورو حدیثو سره څه کله میش کړلو حکمت او معرفت ځنه وخت یوه معنی لري یعنی حکمت او معرفت څه دی یو شی دی بیا یې معرفت علم سره څه فرق دی دا ځان ته یو بیل بحث دی بیا به ذهن څه د موضوع نه بل طرف ته کیوزو خلاصه یې دغه دی دوست بیا تزکیه نفس طرف ته چې قرآن آیات مو سره سوره جمعه کې یاد دی څو خداوند عالم ایمو پیغمبر ته کتاب آویر کو وایو حکمت یې آویر کړلو دلته حکمت فزیکس نه دی کیمستري نه دی بیولوژي نه دی حتی زه یم چې علم حدیث نه دی فلسفه نه دی تیولوژي نه دی میتس نه دی دغه حکمت ځنه کې روایتو کې تفسیر شوی دی چې ایتو نفس داسې طهارت ته ورسیږي نفس داسې طهارت ته ورسیږي چې پروردګار سره ایتو لینک جوړ شي هغه ځینه علم د تر شروع شي چونکې مباد کې ویله تورث الحکمه حکمت باعث جوړېږي د معرفت اوس درېیمه نکته انده حدیث کې دی
ځکه چا سره حکمت و معرفت شولو دا باعث جوړېږي د چی تورث الیقین انسان ته یقین میلویږي انسان ته څه میلویږي بس انسان شک بیماری نه وسی غوټه بیماری بلکې کفر ده شرک ده غوټه بیماری هغه شک بیماری ده چې انسان یقین ته ورسیږي ما مخکې منبرونه ویلي دي انسان درجه به عنوان مسلمان کافر نشه دی وایو بهتره ده که کافر افضل ده که مسلمان افضل ده مسلمان لا اله الا الله یی توحید و قیامت نه باور ده کافر دشه نه مانی بیا مسلمان افضل ده که مؤمن افضل ده مؤمن افضل ده مؤمن افضل ده که متقی افضل ده متقی افضل ده متقی افضل ده که صاحب یقین افضل ده صاحب یقین افضل ده روشا حکمت روشا معرفت و معرفت د یقین باعث جوړیږي مورې عرض وکړو بیګا مخه عرض وکړلو خو که روژه صحیح طریقې سره مو دې تمرین وکړو صحیح طریقې سره خواري وکړو شرایط و خیال وساتو آداب و خیال وساتو بیا دا انسان کې حکمت راولي بیا دا نفس تیاریږي حکمت ته کسه یو سړی ډېره سړی وي آسی جلد کې تو بیا لیکلی وي خو حکمت نه به بېخباره وي معرفت نه به بېخباره وي زړه لینک بیا الله سره نه وي بلکې داسې اشته 200 جلد کتاب لیکلی ما سے شک زندگی کوي I think so I am زه شک کوم پس دیدی مطلب ده زه شته یم داسې کسان نشته تاریخ کې ظاهرا دا برټرند راسل جمله ده یا ډیکارډ جمله ما نه اوس په ویر شوي ده هغه یې I think so I am زه شک کوم زه دونې شک مان یم هغه نه بعد زه یم چې so I am چې زه شته یم البته دا څوره ښه جمله ده څوره بعده ده داسې مکار نشته ده خو انسان د زندگی بنیاد په کار د شک نه وي څوره غټ غټ فلسفر دي دنیا نه لاړو خدای نه ومنلو پته یو فلسفر په باره کې شته دی چې خدای ویلي نه ماني که ورځې قیامت څرګند شي بیا به څه کوي خبره په سوچ دی که ستړي م کړلو ورځه قیامت شي دغته وایي چې د خدای شته دی به خدای خپله درته وایي چې زه وم ویلې ده نه منلو خبرې دا د سوتې ایسه نه خدای تاسې ډېر سر شو خو ومه نه مندلې خبره م سوچ دی تاسې سر شوم دوره ستړي باوجود دوره کائنات څه آیاتو نه ډک دی آیات یعنی نښ کې د خدای د اسمانو کې نښ کې د ځمکو کې د غرونو کې د انسانو کې د ځناورو کې څومره عجیب و غریب مخلوقات د خداوند عالم ریز نه بلوسته تاسو اوس یوټیوب دور دی هر شی د کس وي سمندرو کې عجیب مخلوقات دوره نښ کو باوجود یې څه خدای نشته دی دا روژه انسان یقین ته ورسوي اوس سوچ کوئ عظیم شخصیت شپه دی د امیر المؤمنین شپه ځکه ما خطبه اول کې ویل الحمدلله الذي وایي جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین دا به خدای نه غواړئ دا به چا نه غواړئ دا به خدای نه غواړئ چې خدای علی نه مو جدا مکړي څومره فخر خبره ده چې نن څه علی مینې علی ولایت ځان ته فخر ګڼم او ځنه کسان علی ولایت ورباندې دروند رسي رسي که نه رسي دا ویلې علی خبرې بار وکړي نور والا ویلې نه کوي مو نورو ته نه لیکي خبر به سوچ دی علی دی سمندر مو نور ته لیکلی یو دا یو حقیقت دی حقیقت مطلق دی دا اوس همدا امیر المؤمنین څه نن شپه دی بیا یې ورته یم روژې چی باعث دی حکمت حکمت چی باعث دی معرفت چی باعث دی یقین یقین فایده چی دی که یقین مرحله ته انسان ورسیږي بیا دو پختنه نه کوي چې ما سبا سبا په تکلیف دی که اسانۍ کې دی دا مرحله ډېره مهمه ده شته دي ځنه کسان ډېرې غټې غټې خبرې کوي د توحید خبرې کوي د توکل خبرې کوي د عبادت خبرې کوي خو څه کله د ژڼې زوی جنازه ورته کېدی مغه سړي سوار پر غلط وي که نه ده وي که بیا دوې جنازې ورته کېښللې درې جنازې ولیدلې که غریبانه یې ولیدله که بدن کې بیماري ولیدله یقین والا داسې دی چې که څه ویه فرق نه ورته کوي که څه نه ویه که ټوله دنیا لاس ته راشي ورته خوشحالېږي نه که ټوله دنیا یې لاس نه وځي څومره کسان ذهني بیماران شوله 100 کروڑه روپۍ ونه ورکې شوې داسې دی که نه
اټیک ځنه خلکو ته اټیکونه وشول امیر المؤمنین یایي بلکې دا جمله د معاویه دی ځکه له علي سخاوت بیانوي دا سخاوت کې خپل ځای کې دی خو دین یو بله نتیجه موښلو ځکه دوې کمرې دي یوه بوزو نه ډاکه دی یوه سونې نه ډاکه دی علي سخاوت دغه دی بوز به په ځای پاتې علي به اول شی تقسیموي علي نه دا شي نه اثار نشي خبره یقین دی علي ته دا دنیا ډېره وړه دی تو بیله موږ ته ډېره وټه دی علي ته دوره وړه دی څه شلیدلي څپلۍ لاندې دی دا دنیا اوس به سوچ ونه وکړو چې دغې دنیا دپاره مو وینه تلو تاله مه که که نه مه کتله دغو ځمکو دپاره مو وینه تله که دغې دنیا دپاره ورور ما څه دی پرې نخللو خاندان ما پرې نخللو ومه که که نه مه که د دنیا دپاره څوره حرامخور دي څوره غصبان دي شیاو کې شته که نشته دي اما امیر المؤمنین حالت یقین دغه دی څه بوز به په ځای پاتې یا امیر المؤمنین ویل شي کې سره سر دنیا نه لوړ شی یې پرېښلل چونکه ویلی شي سالي جایداد و ځمکې وې هېڅ شی نه یې پرېښلل پاتې کېده نه دغې خلخانې څه شی پاتې کېده نه څه شی وی ورکول به دغې خونې نه چې خلیل اوس لاړه دي خو به هر حال که څوک یقین حالات ته ورسېدله هغه سبا ثابته به دا نشته دی څه تکلیف والا زندگی بیا ورته اسانه دی اسانه زندگی خاصیت څه دی ورته اسانه دی ټوټل وجود الله ته واقف کړی دی اصول کافي کې دا جمله یاد ده څه مونه په ویر نشي یو کس دی دهري دی اتیس دی الله نه مني امام سره مناظره کوي مناظرې دوران کې کله څه بیا شروع شولو که څه د یوه جمله دلته تاسو ته وایم ما نه خپله سیډني کې یو جوان پوښتنه وکړه یو اتیس مناظره وه خصوص نه خبره ورته که زیات یې وي که ما همدغه ځای کې محمد اهل بیت محمد سلام دا ډېره ښکلې جمله ده سوچ وکړئ چې خدای شونې باندې څه دلیل دی خدای یو نه په زرګونو نه لکونو دلایل دي خدای شونې باندې ما غوړ کې د صرف کې یوه جمله وکړه چې ایتیس ته صرف دوره وایه چې زه به شونې باندې 1000 دلایل درته راوړم شونې باندې ته نه شونې نه یو دلیل راوړه خبره مو سوچ دی څومره ایتیس دی دنیا کې څومره څه د خدای نه انکار کوي دا ټوله راجمع که دوی ټولو ایتیستو ایک یو خبره دی چې موږ ځکه خدای نه منو چې کسو دی نه خبره مو سوچ دی مو د لاس نه ورته رسېږي عدم العلم مو ته د خدای علم نشته دی شک شو که نه شو ځکه اګنوسټیک یوه نظریه راوتله ځینې کسان بل غام ته وکړ نه وتله اګنوسټیک والا شوک دی دا څه نه دی څه نشته نه دی څه شته نو بیا چی شده یو څه خو وایه که نه نه شته څه نه نشته خو څه ورته څه نشته نه نه داسې نه شو ویلی دا لیاره فرار دی امام دغه ایتیسته که چې انا لا نشک فی الله ابدا مو اهل بیت علیهم السلام امام صادق کی مو اهل بیت مراد علی حسن و حسین تا دولسه مجاته پوره ورمن زهر رسول الله مو محمد و آل محمد لا نشک فی الله ابدا هرگز خدای په باره کې شکمن نه یو هرگز ابدا سکند مو شک نشته دی بس انده ټوله جمله به راټوله کوم خلاصه یې دا شوله چې لو کشف الغطا لمزددت یقینا علی ای که غیب ټولې پردې لرې کې علی یقین کې به اضافه ونه شي علی اول ورځې نه چې رسول الله سره زندگی کړې ده تا شهادت پورې سکند الله په باره کې شکمن نه دی یقین کامل ته رسېدلی ذات امیر المؤمنین ده ځکه سوچ کوو جملې ته د یقین فایده یې څه دی که یو کس یقین نه بغیر زندگی کوي خبرم سوچ دی یو یقین سره زندگی کوي بې یقینه سړی شکمن سړی ټوله شپه عبادت وکړي د یقین والا خوبونه افضل دی خو که بیا دین هټ کر وایم د یقین والا یو گزار خندق ورځې ثقلین و عبادت نه افضل دی صلوات واسطه محمد و آل محمد
یقین حالات کې بیا څوک امت کې د اعتراض ونه کړي چې یا رسول الله موږ ټوله شپه عبادت کې تېره کړه موږ ټوله ورځې روژې وساتلې علي یو توري ګزار علي یو ګزار نه و دا یقین و چې و علي څه توره کوله او بیا ټیټوله دا مکمل یقین دی و یقین نتیجه خالص اخلاص دی ځکه څه کله عمر بن عبدالعود د امیر المؤمنین چې حارث ګزدخي وکړه پرېښو که نه یې پرېښو ویلی چې دي کې ما غصه شمیلیږي زه چې کوم کار کوم صرف الله دپاره وي ځکه شهید مرتضی مطهري بزرګوار رایایي ځکه څوک دنه پوښتنه وکړي چې تاسې علي سره مینه ویلې کوئ یکې وایي جمله ورته وایي عین ربط الهي چې علي ټوټل خدای ته ځان وقف کړی دی ټول وجود خدای ته وقف کړی دی ټوټل وجود زه تاسو نه یوه بله پوښتنه وکړم که څه درنده د نو شو خو سوچ خپله په وکوئ علي باندې حسین ډېر ګران و که خدای ډېر په ګران و خدای که څوک نه پوښتنه وکړي چې حسین سره مینه ویلې کوي خدای واچینې وسه کو هغه جمله که څه مو ذهن ته راغله ورمنې زینب والا مو ته ویلیا وه بوډکوالي کې وه بابا دا راته وایه ما سره د مینه شته ویله لورې ته خو مانې ډېره ګرانه یې بیا څه ورمنه زینب وي علي نه به څنګه نه وي ګرانه ویله دا راته وایه بابا خدای د نه ګران دی ویله علي نه خدای څنګه نه دی ګران ویله بابا دا راته وایه چې یوه زړه کې دوې مینې څنګه جمع کېږي نه یم خبر څه جواب ورمنې زینب ویر کړو که علي ویر کړلو خو ظاهرا کتابو کې چې جواب ورمنې زینب ویر کړو څه بابا جواب یا زه در کوم مینه د الله سره دی شفقت د مو سره دی څومره ښکلې جمله ده ورمنه زینب دغه مقاماتو ته رسېدلې وه د علي لمنې کې ستره شوې دی حسین لمنې کې ستره شوې دی که تانې ورمنه زینب ګرانه دی هغه یې خدای واجینه ګرانه دی پس ځکه رسول الله یایي الموز بهتر عمل دی روژه بهتر دی زکات خمس حج امر بالمعروف نهی از منکر سوچ مو ته وي جهاد هجرت دا ټوله بهترین عملونه دي خو ټولو نه افضل عمل کوم دی الحب لله والبغض لله چا سره کینه کوي خدای دپاره چا سره مینه کوي خدای دپاره ځان معیار مه ګرځوه دا سړي څه ته ویل نه لګېږي دې وجې نه چې خدای دښمن دی دا د نه ویلې ګران دی دې وجې نه چې خدای نه ګران دی صلوات واسطه محمد آل محمد و شدینه پورته مینه به موږ څنګه کشو بس نو نسم شپه دی صبر روانه دی غمګینه سبا دی وینو سره رنګینه سبا روانه دی وینو سره رنګینه سبا روانه دی ها دوستانو د امیر المؤمنین شپه روانه ده شپه خو دی سبا روانه ده غمجنه شپه روانه ده نن شپې یا د نن کومه سبا روانه ده حسن و حسین نه دي یتیمان ورمنه زینب نه ټوله شیعه یتیمان شول بیا به زه لکه جمله بل خیل ته وایم نن حقیقي یتیم څوک دی هغه 12 حجت دی نه یم خبر د مولا به سرتور چیته ناست وي چا متهم کې به وي نه یم خبر بین الحرمین کې ناست مولا امام زمان ویلي لیلة القدر شپه یاده دی مولا شپه دی د 12 حجت شپه دی دا به څنګه وکړي په ورونن شپې چې علي متهم کوو 12 حجت ذکر به خامخا کوو کیدای شي نجف کې مولا امیر المؤمنین سره ناست وي ویلې دا زوای خور علي نه ډېر ګران و واجه څه دی واجه د هغه دی څه ما مهدي شویه ما داسې مظلومه زندګي تېره کړله څه خونې ته ظالمانو ماسې رسۍ راوړي دي ما مهدي شویه ما زهرا تره لور ډېره مظلومه زندګي تېره کړله در و دیوار منځ کې راغلی دی ما مهدي زویه ای ما حسین خو ډېره مظلومه زندګي تېره کړله ای مو ټولو تا ته سترګې دي مو ټولو تا ته سترګې دي مو به داسې وایو چې یا علي تا ته سترګې دي خو محمد 12 مولا ته ډېرې سترګې دي